استخاره ولی او څنګه؟ استخاره په حقیقت کې د کوم کار په شروع کولو کې له الله تعالی نه د خیر غوښتلو دعا ده. نبی صلی الله علیه وسلم با صحابه کرامو ته په ټولو کارونو کې د استخاره کولو خوونه کوله. جابر بن عبد الله رضی الله عنهما وای نبی صلی الله علیه وسلم با مونږ ته په ټولو کارونو کې په دومره اهتمام سره د استخاره تعلیم راکاو، لکه د قرآن مجید کوم سورت چې راخی. د استخاره طریقه، د استخاره د طریقې باره کې نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې په تاسو کې څوک د کوم کار اراده وکړي نو دوه رکاته نفل منصبه د استخاره په نیت وکړي، شپوي او کورز، او بیا به دا دعا ووایي: اللهم انی استخیرک بعلمک واستقدرک بقدرتک واسالک من فضلک العظیم فانک تقدر ولا اقدر وتعلم ولا اعلم وانت علام الغیوب اللهم ان كنت تعلم ان هذا الامر خير لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري او قال عاجل امري واجله فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه وان كنت تعلم ان هذا الامر شر لي في ديني ومعاشي وعاقبه امري او قال في عاجل امري واجله فاصرفه عني واصرفني عنه واقدر لي الخير حيث كان ثم ارضني به اي الله بشک زو لتانا ستا په علم سره خیر غواړم، او لتانا ستا په قدرت سره طاقت غواړم، او لتانا ستا د عظیم فضل سوال کوم، پس بشک ته قادر یې او زو قدرت نه لرم، او ته پوهیږي او زو نه پوهیږم، او هم ته د غیب خو عالم یې. اے الله، که ته پوهیږي چې دا کار زما لپاره زما په دین کې او زما په معاش یعنی د ژوند کې او زما د کار په انجام کې غوره دی، یا یې داسې وویل زما په دنیا او یا په آخرت کې، نو زما په نصیب یې کړه او زما لپاره یې آسان کړه، بیا زما لپاره په هغه کې برکت واچوه. او که ته پوهیږي چې بیشک دا کار زما لپاره زما په دین، زما په معاش او زما د کار په انجام کې شر دی، یا یې داسې وویل زما په دنیا کې او یا په آخرت کې، نو ته دا لمانه واړوه او ما لدنه واړوه او ما ته خیر په نصیب کړه کوم ځای چې وي، بیا ته ما په هغه باندې راضی کړه. د دعا غوښتلو په وخت کې به د هاذ الامر په ځای د خپل کار او ارادې نوم واخلي، لکه هاذ السفر، دا سفر، هاذ النکاح، دا نکاح، هذه التجاره، دا تجارت. که دا الفاظ په عربی کې نشي ویلی نو هم دا هاذ الامر دی ووایي او د خپل کار اراده دی وکړي. د استخاره باره کې سو لارښوونې: استخاره له یو ځلې نه زیاته هم کیدای شي، له استخاره نه پس اوده کیدل ضروری نه دي. له استخاره نه پس په خوب کې د څه نتیجې لیدل بیخي نه دي ضروری. استخاره یوازې د اهمو او غټو کارونو لپاره نه ده، بلکه د هر واړو او غټ کار لپاره یې کول پکار دی.
استخاره با پخپلا کولی شي د ځان لپاره په بل چا باندې استخاره کول شرعا صحیح ندی. د سمې او صحیح رښتې او خپلوي انتخاب مور او پلار کولی شي، ځکه نو د اولادونو د رښتو په سلسله کې باید هلکان او جنکۍ هم استخاره وکړي او د هغوی مور او پلار هم. له استخارې نه پس پکار ده چې له نیکو او دانا خلقو سره هم په دغه متعلقه معامله کې مشوره وشي، او بیا د الله په نوم اخستلو سره پر هغه کار ابتدا وکړي، او ان شاء الله چې دغه کار به الله تعالی ورته آسان کړي. او که مانع او رکاوټ پیدا شو، نو د دې مطلب به دا وي چې په دغه کار کې نقصان غټ دی، او دې د دغې استخاره په وجه له دغه نقصانه بچ شو.